من نسیه صلاتنا علی نبی اسلام فرمائی چاچه پما باندې درود شریف ایر کو نسیه طریق الجنت گویا د جنت لار ایر کړه زما محترم د نبی اسلام باندې درود ایر کو نو د جنت لار د ایر کړه اوس پته ولګي د جنت لار څه د نبی اسلام درود دینو الله نه تپوس او خدای ته ذکر کې زما رب ها زم ذکر کوم توجه شي الله تبارک وتعالى په انسان باندې مختلف قسم عبادات فرض کړي دي چې په هغه کې د ټولو نمخ کې منځ دی قرآن کې الله فرمایي اقیم الصلاة منځ قائم کا یا قرآن کې الله انسان باندې صاحب نصاب باندې زکات فرض کړي دي قرآن کې الله فرمایي وقت الزکات زکات ورکا یا صاحب نصاب باندې الله حج فرض کړی دی قرآن کې الله فرمای اتم الحج حج برابر کا حج اوکا یا انسان باندې الله روزه فرض کړی دا نو قرآن کې الله فرمای کتب علیکم الصیام دا ټول عبادات دي د دې ټول عباداتو الله بنده ته امر کړی دی چې ته دا عبادات کوا بیا نن داسې یو عبادت خیم او د هغه عبادت موافق یو خبره کوم چې عباداتو کې یو انسانی عبادت دی یو الهی عبادت دی انسانان چې کوم عبادت کوي هغه زکات ور کوي هغه حج کوي د بیت الله شریف عمره کوي منځ کوي روزه نیسي دا انسانی عبادات دي لیکن الله وی عباداتو کې یو عبادت داسې دی چې زرب هغه عبادت کوم او پرختیم کوي او تاسو انسانانو ته امر کوم زما محترم und هغه متعلق چې هغه کوم عبادت ته زما محترمو وی قرآن کې الله فرمایي چې ان الله وملائکته یصلون علی النبی ان الله تبارک وتعالى یصلون دا سلام وی درود شریف وی په نبی اسلام مبارک باندې وملائکته ملائکه وی نو یا ایها الذین آمنو اے د محمد رسول الله منون کیو تاسو په نبی رسول الله مبارک باندې درود دلې اوس د هغه یو نقطه او د هغه موافق یو څو فضایل ویم زما محترم وی کله چې نبوت ملاوېده د نبوت سلسله شروع شوه د آدم علیه السلام نه توجه کوه نبوت والا سلسله په آدم علیه السلام شروع شوه نو الله تبارک وتعالی د هغه د نبوت د شروع کېدو د عظمت لپاره یو کار وکړ هغه کار الله په اسمان کړی د نقطې والا خبره کوم توجه کوئ الله چې آدم علیه السلام پیدا کړ نبوت یې ونه ورکړ نو قرآن کې الله تذکره کړې ده چې وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فسجدوا الله وی ما دل نبوت ورکن اوس دل یو اعزازم ورکم د نبوت د اظهار او د عظمت لپاره الله تبارک وتعالى یو شی مقرر کړ چې ملائکه را جمع کړه الله تبارک وتعالى ملائکه ته وی فسجدوا د آدم علیه السلام ته سجده وکړه دا سجده زمارت ملائکه ته امر وکړ چې تاسو سجده وکړه دا سجده تعظیمی شو دا عظمت د نبوت د آدم علیه السلام چې کله داسې سلسله جاری شوه نبوت په ملاوېده الله تبارک وتعالی یو عظمت ورکو لیکن الله تبارک وتعالی چې کله پیرا و نمبر د محمد رسول الله راغی زما رب وفرمایل چې نبوت ملو شو محمد رسول الله راغی اوس د محمد رسول الله نمبر چې راغی زما رب وی هغه شی چې د آدم علیه السلام دپاره هغه عظمت دی او هغه صرف فقط فرښتو کړو لیکن د محمد رسول الله باری چراله زما رب هغه به عبادت وګرځوم او هغه یوازې فرښتې نه په دنیا کې زما رب جنات انسانان درندگان پرندگان چرندگان چې څومره عالم دی په مخ ځمکه د فرش نه تر عرشه پورې د ځمکې نه تر اسمانه پورې د لاندې اسفل نه تر علیا پورې په مخ ځمکه ذره ما رب اعلان وکړو چې د عظمت د نبوت د محمد رسول الله درود شریف او هغه ما عبادت وګرځو ټول څوک سره سبحان الله د آدم علیه السلام دپاره چې مې وګرځو هغه عظمت وګرځېده چې فسجدو الا ابلیس ټولو فرښتو ورته سجده وکړه او هغه فقط فرښتو کړې وه زما رب وفرمیل چې کله د محمد رسول الله
نمبر راغی نو ما هغه عبادت وګرځو ما رب په خپل هغه عبادت کوم زما محترم. نکته والا خبره ده کنه چې او عبادت الله کوي زما محترم. د محمد رسول الله داسې ذکر دی چې په فضایل د درود شریف نن تاسو ته خبره کوم چې هغه څنګه درود دی زما محترم. وی د نبی صلی الله علیه وسلم مبارک تذکره زما رب په اسمان باندې وکړه او مونږ انسانان هم ذکر کوو. څوک الله اکبر الله اکبر وي، څوک سبحان الله سبحان الله وي، څوک لا اله الا الله وي. مختلف قسم ذکرونه دي. الله نه تپوس وشو خدای ته ذکر کې زما رب ها زم ذکر کوم توجه شي. او دو ځایه قرآن کې الله صراحتا د محمد رسول الله تذکره کړې ده. ګویا توجه کوئ په هغې کې د ټولو نه مخکې زما رب وفرمیل ورفعنا لك ذکرک ورفعنا لك ذکرک. محبوبه موږ ستا ذکر اوچت کړی دی. اوس د ذکر څه دی؟ د محمد ذکر څه دی؟ چې محمد صلی الله علیه وسلم صلی الله علیه وسلم فقط دا وې. گویا نبی اسلام مبارک ډیر غمزده راسو، نبوت والا وجود باندې د غم آثار ښکاره کېدو. ښکته کتل جبرئیل علیه السلام راغی ورسره یو فرښته راله. توجه کوئ نبی اسلام له یو فرښته نه راله او جبرئیل علیه السلام ته आवाज وکړ د الله رسوله دا فرښته د ځمکې ته په ړومبي ځل باندې راغلی ده. دا فرښته د ځمکې ته په ړومبي ځل راغلی ده او تا ته یو خوشخبري اوري. توجه کوئ نبی اسلام مبارک بره وکتل جبرئیل علیه السلام ورسره یو فرښته وه. نبی اسلام ډېر خفه و. نو هغه فرښته ورته وایي د الله رسوله د ټول نه مخکې په سلام وي الصلاة والسلام علیک یا رسول الله. په نبی اسلام سلام وکړو. توجه کوه وایي د الله رسوله زما رب په اسمان باندې یو فیصله وکړه. توجه کوئ زما رب په اسمان باندې یو فیصله وکړه. نبی اسلام توجه شو وای زما رب بره وفرمایل چې زما په محبوب باندې په محمد رسول الله باندې څوک یو پیر سلام وای وای زه رب په هغه باندې لس پیر سلام وایم. توجه کوئ بیا زما په دې محبوب باندې څوک یو پیر سلام وای زه به د هغه لس ګناهونه معاف کړم، لس به له درجې بلندې کړم او لس کرته به په خوشحالۍ نازلې کړم زما محترم. فرښته وایي ته ارضیته یا رسول الله د الله رسول اوس خوشحاله. نبی صلی الله علیه وسلم مبارک که خفه مو نو زما ستا د امت لپاره خفه. نبی اسلام چې زما امت ته دومره نیکۍ ملاویږي زه به خوشحالېږم نه زما محترم. زمونږ او ستاسو لپاره ګورئ ښه. نو اوس دې دور کې څوک درود شریف کوي؟ تاسو ما ته ووایئ څوک درود شریف وایي؟ سبحان الله سبحان الله. درود شریف ورد دا ګوره بار بار کوي. ابی ابن کعب رضی الله تعالی عنہ صحابي دی راغی وای د الله رسول زه ذکر کوم. توجه کوه اوس نبی اسلام ورته خپل وای ښه د نبی اسلام د نبوت والا زبان نه تاسو ته ذکر وایم. اوس مونږ خو ذکرونه ډیر کوو او د هغې یو پیدا م وایم او تاسو ته یو درود شریف هم ښیم چې هغه داسې درود شریف دی د ابتدا نه تر اوسه پورې ستاسو ګیلې به سپینې شوي خو تاسو به داسې درود شریف نه اورېدلی. نن به د فقیر نه وورئ زما محترمو او تاسو به د هغې فضایل نه اورېدلی چې د هغې څومره فضیلت دی چې د هغه درود شریف یو پیره ویلو څومره فضیلت دی. نن تاسو ته وایم انشاءالله او انشاءالله تاسو باندې دلته جمع کې ویم چې ستاسو دپاره الله یو فرښته مقرر کړي. ښه ابی ابن کعب رضی الله تعالی عنه صحابي دی وایي رالم ما د الله رسول زه درې تهایي پتاسو باندې درې تهایي دا کوم او درېمه حصه پتاسو درود شریف ویما. نو نبی اسلام مبارک ورته فرمایل ما شئت وان زدت فهو خیر لك. ستا خوښه ده که دې لږ زیات کړو ستاسو دپاره بهترینه ده. نو ابی ابن کعب ورته وایي د الله رسول دو تهایي به پتاسو درود شریف ویم باقي به ذکر کوم. نبی اسلام مبارک ورته وفرمایل ما شئت وان زدت فهو خیر لك. او که چېرته د دې نه هم زیات کړو بیا هم ستا دپاره غوره ده. د الله رسول نیم به تا باندې ذکر کوم او نیم په تا درود ویم او نیم به ذکر کوم. نبی اسلام بیا جمله وفرمایله اشئت وان زدت فهو خیر لك. که د دې نه د نورم زیات کړ نورم دغه دی وایي د الله رسوله کالو سر ټول ذکر به پتا پر درود ویمه د الله رسول پتا به درود شریف ویم. محمد رسول الله د زبان نبوت نه جمله ووته. ابی ابن کعب ته وایي چې په ما د درود شریف ټول عمر جاری کړه. قسم دی الله به په دنیا کې د پریشانو نه وساتي او په آخرت کې به د جهنم د اور نه وساتي. ټول څوک سبحان الله فضایل دي که نه دي زما محترم او د عام خبره نکم دا د محمد رسول الله د زبان نه ویم دما ځکه نبی اسلام مبارک فرمای ابو هريره رضی الله عنه تعالی روایت دی من نسي صلاه علی نبی اسلام فرمای چا چې په ما باندې درود شریف پیر کو نسیه طریق الجنت گویا د جنت لارې رکړه زما محترم.
د نبی اسلام باندې درود هیر ک نو د جنت لار د هیر کړه. اوس پته ولګید د جنت لار څه د په نبی اسلام درود دی نو بس وایه درود شریف وایه په نبی اسلام، درود شریف وایه په نبی اسلام، صلوات و سلام وایه. او تاسو ته یو ناشنا خبره کوم، استاد درود شریف دلته ویل دا محمد رسول الله ته مدینه منورې ته رسیږي د ما. او زه به تاسو ته یو بله خبره وکړم، دا درود شریف چې ستا د خولې نه وځي فرښتې دا درود شریف رسوي د ټولو نه مخکې ستا د پلار ذکر وکړي چې د الله رسوله د پلانکي زوی چې پلانکي پته یې درود ووایه موږ را رسول الله محمد. نو بهترینه خبره ده که نه ده؟ او ستا د پلار نوم چې څوک کرته وې ستا د پلار نوم او ستا نوم د نبی اسلام مبارک د زیارت سره ستا نوم اخیستل کېږي، نو دا د فخر خبره ده که نه ده؟ دا د فخر ده که نه؟